السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او نوی لیکچر زموږ سره دی ډسټینګویشنګ بټوین ټمپریچر انټرنل انرژي اینڈ هیټ. نو یو لنډ شان یو آسان شان تیوریټیکل ټاپک دی، څه پکې ګران نشته. او نن به موږ صرف څه کوو، د ټمپریچر انټرنل انرژي او د هیټ په منځ کې یو فرق وایو. درې وانه ټاپک به بیل بیل وایو، لږ لږ څه پکې ګران شته دی نه، نو چې مطلب په ټمپریچر کې په انټرنل انرژي او په هیټ کې څه فرق دی. نو د ټولو نه به اول مونږ ووایو ټمپریچر، او مونږ د ټمپریچر بیکاره ډیفینیشن داسې کوو چې د یو جسم د ګرموالي یا د یخوالي درجې ته، چې دا څومره یخ دی یا څومره ګرم دی، دې ته موږ څه وایو ټمپریچر. خو تاسو ته ما دا اګزامپل درکړی و که په یو روم ټمپریچر باندې یو وسپنه او یو لرګی پراته یو، ته دواړو له ګوتې ورولې، نو یو به تا ته یخ ښکاري، یو به درته ګرم ښکاري، خو ټمپریچر خو د دواړو سیم دی که نه. نو د ډیګري اف کولډنس اور هاټنس اف باډي ته به موږ ټمپریچر بیا نه وایو، خو داسې ډیفینیشن دی، یاد به ساتئ ښه. مطلب ډیفینیشن دی اپ ټو د پوینټ نه دی. موږ وایو د ډیګري اف کولډنس اور هاټنس اف ا باډي. صحیح شو؟ که څوک په دې خبره نه پوهېږي، تاسو ته وایم چې دا پراپر ډیفینیشن د ټمپریچر نه دی، دا پراپر ډیفینیشن نه دی. که څوک په دې خبره نه پوهېږي نو پریویس لیکچر به وګورئ، ټمپریچر بای آسان فزیکس. صحیح ده، ټمپریچر ان ترموډاینامیکس اولنی لیکچر دی زموږ، نن تل لیکچر دی که نه، نو اولنی لیکچر به تاسو خامخا وګورئ، هغه دی په ټمپریچر باندې چې ټمپریچر څه ته وایي. دلته موږ صرف ډیفرنسیشن کوو، نو زه به صرف هسې لږ لږ مین پوینټس به وایم چې ټمپریچر څه شی دی. خو کاینټیک مالیکولر تیوري موږ ته وایي، کاینټیک مالیکولر تیوري چې زموږ سره ټمپریچر څه شی دی، د یو سبسټانس د یو میټر څومره ایټمز او مالیکولز چې په دې کې دي، د هر ایټم ایوریج کاینټیک انرژي ته موږ څه وایو، ټمپریچر. نو زه داسې لیکم د ایوریج کاینټیک انرژي of each molecule of a substance. د ټولو نه ګورئ ښه، د هر یو به بیله بیله، او بیا به څه واخلو، ایوریج. د هر ایټم یا د هر مالیکول ایوریج کاینټیک انرژي، بیا به د هغې سم والو. په یو ایټم کې 1 کروڑ ایټمونه دي فار ایگزامپل، د یو ایوریج کاینټیک انرژي معلومه کړو، د بل به بیله معلومه کړو، د بل به بیله، د ټولو به سم واخلو، نو دا به د دې زموږ سره څه ټمپریچر به وي. څه به وي؟ ټمپریچر. د ایوریج کاینټیک انرژي اف مالیکول اف سبسټانس. اوس که ایوریج کاینټیک انرژي د یو مالیکول سیوا وه، نو ټمپریچر به څه سیوا وي. که ایوریج کاینټیک انرژي کمه وه، ټمپریچر به څه زموږ سره کم وي. دویم نمبر زموږ سره دی انټرنل انرژي. انټرنل انرژي دا هم موږ په اولني لیکچر کې ډسکس کړی دی ښه. انټرنل انرژي موږ په اولني لیکچر کې ویل، ټمپریچر اینډ انټرنل انرژي موږ ویل لیکچر نمبر 1. انټرنل انرژي څه ته وایي؟ نو تاسو ته ما ویلو چې د یو سبسټانس ایټم یا مالیکول صرف په موشن کې نه وي، په موشن کې به ګورئ خامخا وي، نو کاینټیک انرژي به خامخا وي، نو ټمپریچر به خامخا وي. ځکه تاسو ته ما ویلو، تاسو به داسې نه وایئ چې ټمپریچر مې دی، ټمپریچر د هر شي ځي، داسې به وایئ ټمپریچر لو دی او ټمپریچر های دی. که ایوریج کاینټیک انرژي کمه وه، ټمپریچر به لو وي. که ایوریج کاینټیک انرژي سیوا وه، ټمپریچر به څه سیوا وي. نو ټمپریچر به یي خامخا، ټمپریچر به یي خامخا، ځکه چې دا موږ ته کاینټیک مالیکولر تیوري ویلې چې د یو سبسټانس ایټمز او مالیکول به کنټینیوسلی په موشن کې. صحیح شو؟ اوس انټرنل انرژي څه ته وایي؟ نو کاینټیک مالیکولر تیوري موږ ته دا هم ویلي وو چې د ایټمز او د مالیکول په منځ کې به اټریکټیو فورسز وي. د دې اټریکټیو فورسز د وجې نه چې کومه انرژي جوړېږي، هغې ته څه وایي؟ پوټینشل انرژي. څه ته وایي؟ پوټینشل انرژي. او چې زه کله د یو ایټمز یا د مالیکولز کاینټیک او پوټینشل دواړه انرژیز راجمع کړم، ټوټل انرژي دې ته موږ وایو. نو دې ته به موږ څه وایو؟ internal energy. The total energy زه به ولیکم kinetic energy plus potential energy. اوس ګوره تاسو ته پته ده د موشن د وجې نه چې کم د ایټمز انرژي، هغې ته به څه وایو؟ کاینټیک انرژي. خو د دې کم ایټمز او مالیکولو په منځ کې چې کم اټریکټیو فورسز دي، د هغې د وجې نه چې کومه انرژي، هغې ته به څه وایو؟ پوټینشل انرژي. که څوک په دې نه پوهېږي چې څنګه یې ورته وایو، نو دا ما ایکسپلین کړی دی الریډي. خو صرف په انټرنل انرژي دوباره چې یو ټاپک دی چې تاسو پکې کنفیوز کېږئ نه، د ایګزام دپاره ډېر امپورټنټ دی. صحیح ده؟ نو چې تاسو ته پته وي چې لیکو به یې څنګه، د ټوټل انرژي
of molecules of a substance is called internal energy. لکه اوس تاسو ته یو اگزامپل در کوم دی خو ګورئ ښه اگزامپل زموږ سره داسې دی چې زموږ سره دوه باډیز دي ایکول ماس والا دي یو باډي دا M1 او بل باډي څه دا M2 او دواړه د څه نه جوړې دي د آیرن نه M1 is equal to M2 ماس یې هم سیم دی او مټیریل هم سیم دی ماس هم سیم دی مټیریل هم سیم دی د دې ټمپریچر هم فار ایگزامپل 60 ډیګري سنټیګریډ دی د دې ټمپریچر هم 60 ډیګري سنټیګریډ دی د دواړو ټمپریچر سره سیم دی دواړه باډیز ما راواغستې او زما سره په ترمل کنټیکټ کې یا په فزیکل کنټیکټ کې مې کېښودې نو که ته ترمامیټر پر یې بس نیسې د دواړو ټمپریچر ته مجر کې نو د دواړو به کمباینلی کم ټمپریچر یې 60 ډیګري سیم ټمپریچر یې دی څومره ټمپریچر یې دی 60 نو ته به داسې نه چې 60 د دې دی او 60 د دې دی نو 120 ډیګري ټمپریچر شو نه د دې دواړو ایوریج کاینټیک انرژي اف اټم سیم ده نو د دې دواړو ټمپریچر به صحیح ون ټمپریچر 60 ډیګري سنټیګریډ وي ټیک شو په دې خبره پیږي کنه د دواړو ټمپریچر سیم دی نو چې کله دواړه ته یو بل سره وجنګي بیا هم ټمپریچر 60 ډیګري سنټیګریډ خو اوس د انټرنل انرژي وګوره فار ایگزامپل د دې انرژي وا انټرنل انرژي 60 جول او د دې انټرنل انرژي هم سوا 60 جول چې دا تا دواړه کله کمباین کړو دا 60 جول او 60 جول نو ته به داسې وس نه وي چې د دې انټرنل انرژي به 60 جول نه internal energy total energy ته موږ وایو نو 60 plus 60 د دې internal energy به څومره 120 جول وي څومره وي 120 جول internal energy کې به موږ د atoms او د molecules total energy اخلو نو اوس ګوره فار ایگزامپل 100 atoms دي کې دي 100 atoms دي کې دي نو د دې انرژي پلس د دې انرژي 200 شو کنه atoms اسی مثال وایم په دې کې خو بیلین او ټریلیونز کې اټمز دي اوس په دې کې 100 اټمز دي 100 په دې کې دي د دې کاینټیک انرژي او د دې کاینټیک انرژي سیم ده دا دواړه چې موږ کله کمباین کړو نو موږ وایو ایوریج کاینټیک انرژي سیم ده نه 60 ډیګري ټمپریچر بر دواړو باډي 60 وي د سی په ټمپریچر اډ کیږي نه خو انټرنل انرژي د دې 60 جول وا د دې 60 جول وا چې کله موږ کمباین کړو نو موږ وایو چې د ټوټل انټرنل انرژي اف مالیکول نو د دې کې خو مالیکول سیوا شو نو انرژي به وسای ډبل کیږي با انرژي بس شي internal energy double نو چې په دې خبره پوهه internal energy total energy ته وایي او ټمپریچر صرف څه ته وایي average kinetic energy ته وایي څه ته وایي average kinetic energy او تل نمبر زموږ سره څه شی دی هیټ دی heat تاسو ته پته ده heat is a form of energy which flow from hotter body to colder body heat is a form of energy which flow from hotter body to colder body due to temperature difference. The temperature difference د وجنا دا هیټ فلو کوي د کمې باډي نه د هارټر باډي نه کولډر باډي ته د ټمپریچر ډیفرنس د وجې نه چې کم شي فلو کوي هغې ته به څه وایي هیټ به ورته وایي اوس که دا ټمپریچر ډیفرنس سیوا نو هیټ فلو دا انرژي چې کومه فلو ده دا به صحیح سیوا وي او که ټمپریچر ډیفرنس کم نو دا فلو به چې کومه ده فلو اف انرژي دا به صحیح کمه وي زه دلته لیکم ښه ټمپریچر ډیفرنس greater energy flow به هم صحیح greater وي energy flow greater او که فار example temperature difference کمی smaller نو energy flow به هم صحیح smaller وي energy flow smaller ٹھیک شو اوس د دې اگزامپل داسې دی زموږ سره یو باډي ده او د هغې ټمپریچر دی 80 ډیګري سنټیګریډ
او بل باډي دا د هغې ټمپریچر دی 60 ډیګري سنټیګریډ ټیک شو 80 ډیګري سنټیګریډ 60 ډیګري سنټیګریډ د دې نه هیټ روان دی دې ته چې د کمې نه هیټ وځي د هغې ټمپریچر به څه کېږي کمیږي به نو 80 ډیګري والا به څه شي 70 ډیګري سنټیګریډ ته به راکوشي او د 60 والا به سیوا شي دا به هم څه ته ورسي 70 ډیګري سنټیګریډ ته به ورسي نو انرژي خو فلو وکړه خو کمه وه خو که فار ایگزامپل اوس دا 80 ډیګري سنټیګریډ او دلته مونږ کېدو 20 ډیګري سنټیګریډ د دې نه به هیټ ځي 20 والا ته به ورننوځي نو څه به کېږي د دې ټمپریچر به څومره راکوشي د دې ټمپریچر چې 30 ډیګري کم شي نو دا به شي 50 ډیګري سنټیګریډ او د دې 20 والا به هم وخیږي 30 ډیګري سنټیګریډ نو دا به هم څه شي 50 ډیګري سنټیګریډ تاسو داسې اگزامپل در کوم ښکاري که نه چې مطلب د ترمل ایکویلیبریم پورې به د ترمل ایکویلیبریم پورې به هیټ څه کوي فلو کوي اوس دا دواړه په ترمل ایکویلیبریم کې شو ټیک شو ضروري نه ده چې څومره هیټ دې نه لاړ دې ته دې راشي دا په مټیریل باندې هم ډیپینډ کوي دا په سایز باندې هم ډیپینډ کوي خو ما یو آیډیل کیس واغستو چې د دې نه به هیټ وځي دې ته به ورننوځي دلته که ته وګورې 10 ډیګري سنټیګریډ د دې ټمپریچر کم شو د دې 10 ډیګري سنټیګریډ سیوا شو صحیح ده هیټ فلو کمه وه دلته اوس ټمپریچر ډفرنس سیوا دی نو هیټ فلو به صحیح سیوا وي نو دا زم سره ډفرنس و په ټمپریچر انټرنل انرژي په هیټ کې او آی هوپ چې په دې کې به څه قسم کنفیوژن نه وي که بیا هم څه قسم مسله نو کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ